हाँ बच्ची दे दो। वो उधर है, उधर है, उससे ले लो। क्या दिया उसने? 50 रुपए। किसने? वो मेरे दोस्त ने। हाँ चलो उससे ले लो ना, वो देगा। ठीक है, हम तो हमारे पास टूटा हुआ नहीं है ना। मेरे से टिश्यू ले लो। हाँ टिश्यू दे दो, उसको जरूरत है, उसको टिश्यू दे दो। ले रहे ले रहे, कसम से। आप तो बता देना आप किधर से हो। इधर से हो तो फिर तो बहुत मरी वड़ो वड़ो गले थे मेरे रोल लेके सब्जी में खर्ची जी कमरी के और पिकोड़े में खर्ची जी शिमक के सका जी तो आप जो शिव मेरे सराउल से और मैं करो बच्चे मेरे निजू शिवा Mira ora cus di coordinare con i chi si sa ucro chi desci. Cara che sangue? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Per i video che mi ha tolto sei un mari da Ramoni. Ma mi ha sarau se mare è per la bot da sei. Da video se share che ma che ho freaking mare and è per la bot vezer mi ha sarau che. Da che mi ha magari mi sarau di khara bas. Da che per khara warazu. Jazakallah. دو مجرا ورسی لو هغه غرون د بوخیجو کورونه چکم دی امری دروانی او سپو ماحول له سپو غادي مکه به میه سره وسی دو بوته میه شی ویو خلق دو سپیشل گیسټ چکم میه سره د نوروین راغله دی او دته د میه غونټ پکې سون شی ویو فری ا دغه د مجرا رولو میډونن ترولو ا تاسو لګی چې نه پاس چې د بس ځکه یم Sei esagerato? Sta ai locali, gra? Dai, che mi sono rinne su. Su, se mi sa. Sì, se mi sa. Chi da? Cazzo, qui, qua, qua. Uscuro, che vesti buo. Ma ora sto qua, sai. Ma cosa è? Ma di McDonald's, per mia rosa. Goodbye. من الهر غلطه شلا عندك بوس نيرو بوس نيرو بوس نيرو ده مري رور تفاتوشو مكه وزنزو ديك سايت تو درو جون شي كا تيمي زيبر اوكي تشاد دنكي انا ب لوكيشن بروفار اوكي اوكي دو میرا و را کوش دی کوڑی نه دل کونه کی شي سو خر کی ده شي کلا که څنګه او صحیح دی دا جوز ده او تا بوت تر اور دی ا ده مری مین روډ سنټر ده چې لګي سو کستا خوږی راوځي شي نو پروکا خوړل شي او مو خپل زړه وښه مکډونالډ ته الګه تاسو زړه شوی دی کنه تاسو مې ډون ته زړه شوی دی کنه موټر سره شوه دی میډون ته څه شرط شوه دی د څه په څو ورځ ته زه ښه زه ازام یو مکه ګورو آل دکم یو کوزا موږ را کوشو میو چې لنګ زاپ اپسونه وځون تر اولو ځکه نه چې مزال ستر دی او مکه کاونم نه رسار سره وروړه دې مری وټل ترولو نه مری دګنون ته پپسونه رنگ رنگ برولو دلګو ګرونم ډیر ویرا ها دا د میه په سنترول چې ما کریټه سمه ده پاتنه شه ده دا بالکل مری یا سٹارټس لکه مینا غا سٹارټس کنه روډ ته می انټر شلو مکه به ګورو دا له ماما جی می ته غاو چولو په سنترول می ته چولو 180 روپے پینځه شپږ غاغه وې په سنترول درځه
از میه وکیل دی ګوډی کې سو دا غل فون زرا دی چکر مزرا ونه دی دې مو پوب شو که شمشیر دی ګورو کوې سای شو دا بلشت چې چې نه تریخني او کدو تریخو کدو تریخته خو څه ورکا دې دې بسم الله دا غبه هغه چلو شو شمړکا او بلار من لوبا ټیم خرڅی شي ای سوت له سونو لوس جوړه مله پروسونی جوړی کړی دي او پتو دغه د مل روډ چکم ده شاپینګ سنټر ده ا دې کې یو کوزي شی وتا دوه زیډر مشهور دی په مری کې لکه مین روډ مین بازار دی مری کې نه فاروق لگ گار سکرون دی زکه چل تک ډېر په تقریبا سامان رکھی جاي دی بازار تا نو زکار سکرون دی اور چای چای کتنے ہیں بابا 100 روپے ایک پیالی او کم ون کپ از 100 روپے چلو کہ فون دغه دغه داسې ټنګ ټنګ زه او کنده هو شه دغه بیزی نه دی کله بیزی به ته ځون وېستا دغه دغه کی نه مو په پوه تا کوم نه چا غوځي دی مو ته ماما پارک انتظار کوي او چې سي ای کنه دغه د مری ریسټورانټ دی وړي وړي ریسټورانټ دی تکه چې زیډ اوس خام دې سره وړي کې زیډ دغه واج نه بس دې د کوندو کرے تقریبا دوه دوه درې درې لا کړو په یمې و د کوونه غا ده ته شه ده خري دې ها بیا کار پارکینګ ترولو د مری وړو وړو غلې ته میرولو لکه سبزیم خرسي جی په مری کې او پیکوډیم خرسي جی ګورو چې مکه څنګه خرسي نور او به شي یو مې سره اوسه او مګر په سیسو چې سړي غنا بیا مال روډ مری ترولو دو مال روډ مړه ده ها ډېر یخنی دا ډېر زیات یخنی دا چې I can't explain how badly it's cold here یخنی ډیره ده ځکه چې سوړه ده آسی په غون بوکسنګ سوړه ده ځکه لکه یخنی ډیره ده خو چو بډر مزه وکي چو د مارکیټ ته د مری مال روډ مارکیټ ته خو دوه یې رځې ته مګار نه وي چې څومره د شپې ګرم وي دغه دي مګر مکر روان دي چې تر لړې ټوپې هر څه ملوي شي اسپیشلي مطلب چې دې زما مشهور دی ابو تاسو هر څه ملوي جی بیا کار پارکینګ یو کنه 500 روپیا نه وی غنټي اوسله بدل کې دی پیسو گیم دی بس بل څه ذریعہ شته نه سب اوکے دا کې واج نه دا شا ګرون دی مری تر اتل نه از نوت ایزی څه دلګي کاسو کا نومي ممي اخري عام ملوي شي پلوس جوړي شي نومي دي او کته سي جوړي په لکه تا نومي جوړي ها بچي وو ودره ودره وو سلهلو کیا دی اوس نه کس نے میرے دوست نے ہاں چلو اس لے لو نا وہ دیں گا ٹھیک ہے ہاں ہم تو ہمارے پاس ٹوٹا ہوا نہیں ہے نا ہاں ٹیشو دے دو اس کو ضرورت ہے اس کو ٹیشو دے دو لے رہے قسم سے آپ تو بتا دینا آپ کدھر سے ہو
هيدر سيو تو پھر تو بہت پیسے میں ٹیشو ہمارے پاس بہت ہے نا اس میں بہت ہے تو ایسے بولا نا کہ پیسے چاہیے نا ٹیشو کی ہاں ادھر سے لے لو نا بھائی میں غریب بندہ ہوں میں بالکل غریب ہوں ٹھیک ہے دگا دے مرے دو مشین در پسند تے میرے پردینا ہم ملگری لون روڈ دا اپسول سما ادھر سے لو رکھی میں کہہ رہا ہوں میں اس کو آواز دیتا ہوں جا ہاں ہاں اللہ کا میرے کہا ہاں پھر ایک لذا میں نے بتا دیا کہ میں پشتون ہو گیا کرا دس یہ کرنا وہ نہ ویڈیو بولے دنیا میں بگاڑ رہا جی ہاں سپیڈ صحیح نا ایتشی ایسوسی بلاری کروڑو کروڑو وے چھ کروڑو نہ رتاسی نہ رب زکورا خلم ہا بڑی شو صحیح نا دلارے تور تبی ہے کر خدا تم ہم اپس دس شنتے لگے مگناتیس دو چرچ پکیش تارے چرچ تے کرسٹن دی پورا یہ پریز دے رہے ہم نہیں دیا کر رہے ہاں نو بس تے ادھر کیویں عمل کرنے دی بولا ہاں زور تے آمدا زور تے آمدا وہ کوٹی ال تروڑ سکے نا سوڑ دے کنا ہاں سوڑ دے سوڑ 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 دے دو مشمر پوزیشن تے لگے مگناتیس کی نور خالد نہ وقت کی جی بن کلی تو وسی تا گنا ولا یکون زی یکون زی ہاں بچتا موتا نہ اخلی بہ خدا زن در کام نو ہاں دگا دی دے مال روڈ غالے سانی میں ہائے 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 ڈس اور دے ڈیر کیف سی تو کے سارے ہاں ہوے کیف سی دا تے لگے پروگرام جڑ کڑے دے دو الیر سسٹم در تشیما ڈیرا صفو ماحول لے ہر صفو دی چترے ٹو پی ملو جی ہم یہ تو کسوا تو کرو دے سائیں ہمارا بکری مکھ چھوڑ دو کیا پکے حکم سے چھوڑ دو دوری پسودی شمچرا 4500 دو بہ خدیرا دو پسی دو تا پسنو کا جیسا بہت ٹھیک ہے نہیں 5500 نا خدی اوریجنل بالکل بالکل اوریجنل ہے ہاں دا شوز دی 5500 5400 دا قیمت نہیں دی دو گو گو گول دی کنا ہاں لگا دو بھی دی ہاں لگا تا پردا دوڑ کو ستاری را رسا دا فی دا فی کی منو سا فی دا گل قانون دی نے تم ہا ہا دا گل میا پر کرا لا کہ ویڈیو سب کو نا تو سی دے پر چرا تو سد او تو سد میا مرا وشی مرے سوشو لگا دیکھ جے سوک مزور وی یا مسلمان وی نے کہ دو کی نہیں چکر دے پورا اورڈر ہے سخت یا خاولا کی لشنا ایرا ہونا ایرا لوس میاخ شلو بلے اگت میاغا وڑا ول تشا موبائل اور اورڈر ڈر سخت سوڑ دے ڈر پوچھے تا بنے رن زکار لے کے سوڑ دے سوڑا تا گورا دے موشی مروی اسان تے گورا
سردی بہت ہے آپ نے ٹوپی پہنا ہوا ہے بچے کو نہیں پہنا ہوا ہے دور موسم میں اخلے ٹوپیا چھولے گاٹا پاٹا اور موسم میں پودے سوڑے کے اکڑ ہے کڑ سوڑے دے اور رو تو سل تو پریٹم کرو کھجے کنا پتہ سوڑے کے پتہ پتہ ولا کی جرا سم سوڑے دے پوش وی ہاں دوری امری خوستا والے رہا بالکل پروگرام لگا رہے اور اس پیپر بخا گارنٹی 650 روپے شال 650 روپے شال کشمیری چائے لگا بھائی ہاں کشمیری سو یہ گرے کنا دل کے بچے سے روسے نو بچو موچے پوچھے تے کچے بس مزا کئی سوڑو اڑے ہاں دا سے اوزن او سے کئی او دا بس پگرمی دو دے پگرمی دو دے اگا پر بگارم شی تر بنا گینٹا پر بگارم شی ایمی ہم لگری نو زی نہ چس کئی مساج سینٹر دے سر دگا دے مری کے دگا ہسوئی دا چلو چاچو کڑے دے مرے دگا ہسوئی دا 1853 کے بدیم نے کور لگاؤ جنگ لگاؤ دگا پٹھون دی دگے حوال دگا سیو ہاں حوال دا سیو دے اولڈ پکچرز دی ہاں دی اگا مری جوڑا پوٹو ہوں دی مکہ گرو چاہتا ہے مکہ نور سلی ہو سا جکن دے بے دی مر عبدالہ چاہتا ہے 1947 نتر 2000 پوری کور چاہتا ہے پکہ ہوشنو میں داگا سے شولے دو مرے صحیح دا اگر انگریزون پکی دی تمری ہسوئی دا پھدی کے مفکم ماں Though all places in this picture and history of Murray Hill بیدے کی ایج کنی انگریزوں نے دگا ونی منی ولی گا ولی پوشوی او دا روٹونے جوڑ کلو دکتا فری ہماری روٹونے جوڑ کلو آخر کتا دا غصہ جوڑ کلو دا ہماری ہیل دیا اس مکی سو والا کور مکی لوڑ دو دا گا دیکوڑی کے پوسی چیر لیفت اگر چیتا ہو پکیسے گا نا دغه څنګه چې تاسو مخکې وی چې را دې کې څو ګرځیدل ګرځیدل نشي نغه د پدې د شي کې هغه شي شه مره وته شي پس وشو باندې وپلا بس ځي به سو دا مره ده ها او می لرم چې تاسو په کوښښ کړی وي اما کې وته نو نور د دکونو شیو چار ځونې ګرونی ده موجا په پسې شو بار وزو ولې چې کوم چې ډېر نو وخت کیږي شادر نو وخت کیږي کسنګ سوړم دی وګړو ټول کوټو نه چولې دي بس په پسې روان یو نو کې وزو کې چې یو ډابو تر اور شو یو ډابو په تاسو شي دا دې نوروي منګري انوایټ کړی یو سپیشل چې نه رسام یې
او چکار در کما مو بدا ډېر مېربونی چکار راکې ها بیا بار وځو یې مری مین روډ ته وځو مطلب چې مین سنټر ته وځو او ډېر زبردست یخنی په کې زبردست ده د بازار ده مری هیل پورتو میرو سره پروفایل لپاره چې پاته خر ته ولګي لکه ارمی مشاره او غاسه ده سکیورټی لکه شاه زبردست ده بینکونه مشاره کچا سه پیسې کمیږي نو بینک نه پیسې راسته شي خوش شو کنه صحیح ده نه چې تو خوش شو نو دغه د خلکو مشمع شلو او میا چې کوم ده پرونه یو میا وزو سو ځکه چې نو وخت شلو او یلو کوم بدل لري چې په خیر خیر یا صبر اسو ولا جلتی ور اسو نو چاینیز باندې زار سره کوم لویږي همو ملګری مخ روان دي تاته راسه ما شوبا ها مته ها دغه ده سو کو سوکته ها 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 پټون لکه خلکو په سی ام پرسنو بندو باس کی زونتا می په واتو باندې وځو بار روان یو ها څوړل ډس ټوټ شلو می نه جوړ شلو بس ها په واتن راون یو ستړي شو ستړي خر مرام بکنه اسی انا اپشن ایسا تو گوڑی دی علی کور لگه ده دا سیاخ هو لاګي دا سیاخ هو ستا ویا وا ا کیرته نشو نن سره ارمی اجازه دغه کولج مولج ده هو دا روان روان ده ها وګوره ها پر مونږ ما ګجلار دو دمبري ماحول ده ها خلکو پا سړکی جی مړه ګرمي جی ظلم اولا کی ظلم دوله چې څنګه مې دلی چې مړه داسې نه مړه اولا صبر وکړه وګوره مړی دا ته مړه ده تو سے بھی کن روز ہی تو کرونا دی ہاں اے تو کرونا دی
دوست مره ده مشتون را کوشو او دسه چال لري دو کورونه دي دا کورونه جي دي نو بای جان دا ګرا سام ستوري لګي دسه لګي چا سم ستوري مزګه تر کوشي دا چال نه مکه ولا کوه ګورګي ها زوم میکو کنه لوري ما زوم کوه پاکستانه لګي صحیح ده ډیر شوشتاره تشکر بس